ملګرو یو بل ماشوم کوهی ته لوېدلې ډېر د افسوس مقام دی. تاسو په تمنین باندې د تصویر ولیدو د یحیی ماشوم نه پس دا دویم ماشوم دی بل چې کوهی ته لوېدلی دی او په الحال په کوهی کې دی. ملګرو نو دا چې کوم دی زموږ دپاره یو سبق آموز پیغام دی د ټولو خلکو دپاره. زه دا پیغام جار کوم ملګرو چې کم کسان هم دي هغې د خپل ماشومانو ډېر زیات خیال وساتئ. دغه شان واقعګانې بار بار زموږ سره راتلی شي ملګرو. هر کس له پکار ده چې د خپل ماشومانو حفاظت په خپله وکړي او ماشومان خو ناخبره یې هغه د څه نه خبر.